بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو پروگرام د نن خبر سرا اعظم تاسو څخه ډیر مننه په دې دغه دا پروگرام تاسو ته پاکستان ټلویزیون په خبر مرکز نه پی ٹی وی نېشنل باندې نېخ پنه لګوري گو وزیر اعظم محمد شهباز شریف په مشر کې یو اجلاس شوه د چا پاي کې پبلک ورس ډپارټمنټ د تحلیل کولو او حوالے سره جائزہ اغسته شوی دا پاک پی دبليو ڈی د تحلیل مختلف مراحل دي او د کیچکم قانوني اسپیکټس دي کومه راخوندي هغه حوالے سره وزیر اعظم شهباز شریف تبریفینګ ورکړې شوی ده کفایت شهره لپاره 1015 دا د ګموناحثه لکه نور وزارتونو هم هغه ختم شوی دي جالي ډاکټرانو او د لیبرټریانو خلاف ا اپریشن فیصله شوی دا پدې کې میډیکل سٹورز دي نجی اسپیټالونو دي کلینکس دي او لیبرټرینی دي دا با انسپکټرز مسلسل د دې موائنہ کوي ا په یو میاشتې دنن یو میاشتې ډډلاین ورکړې شوی دی وزیر اعظم محمد شهباز شریف طرفنا چې سرکاري چسمره کارونه دي هغه با اوس پیپر لیسي ا پدې ای افس نه ای لاوا یو فایل او یو کارست کوم دره با کارنه چې یو ګورم د ویلی دی وزیر اعظم شهباز شریف د مقصد د د निजाम چې په निजाम کې شفافیت راشي او د سستروی او غفلت چې کوم دی دا ختم شي سستروی او غفلت ما تقبل نه دی دا خبره وزیر اعظم محمد شهباز شریف کړنه په دې مفصلي خبره کو صوبائی ادارو حکومت په خبر کې د سبزیانو او د فروټس قیمتونو ډیر زیاتې بې کاب شوې دي ناجایز منافع خور چي دي هغه سرگرم دي او بل طرفه ځلې انتظامیہ د قیمتونو په کنټرول کې بے بس همکاری عوامي خلکو فوري نوټس اغستو مطالبه کړي ده په په خور کې غیر قانوني رکشو دا غي سټاپونه او بیا مستري خانو د زيادتوالي د وژنا سونهري مسجد روټ ګورمنټ کالج چوک سرکلر روټ حاشنګري چوک شادي پیر لاهوري گنج بندو وغيرها دا غي علاقې دي چې دلته اکثر ټرافیک جامي خلکو ته ډېر زیات تکلیف دي په ټول ملک کې نننا د بارانو نو پيش کومي شوه ده د سیلاب او د لند سلایدنګ خطر هم ده باقاعده د حواله سره الرټ جاری شو دی विमेंस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कौमी टीम ऐलान शिवेद uh, मश्रक बई uh, फातमा सना दा बप्तानी दा इवन द तीन ना बीस अक्टूबर पूरेवा मुतहदा अरब इमारात की गई ग्रुप ए के पाकिस्तान आस्ट्रेलिया स्रीलंका भारत और न्यूजीलैंड शामिल दी راځو د دې خبرونو باندې تبصره کوو وزیر اعظم محمد شیافد شریف په صدارت کې د پبلک ورکس ډپارټمنټ د تحلیل کولو یو جائزہ اتLast year د دې نه مخکې پنځو وزارتونو حواله سره دا فیصله شوه چې دا وختمیږي د دې چکه ملازمن دي دا په نور وزارتونو کې نور محکمو کې ا ایڈجسٹ کول شي نور برتیان هم پدې وزارتونو ظاهره خبر چې کوم وزارت کومه محکمہ ختمه کیږي یا تحلیل کیږي نو باغ بیا نور برتیان هم نكيږي دا غي ضرورت نيو الريډي چې کوم ملازمین اغه په نور محکمو کې ایڈجسٹ کیږي دا د کفایت شاره ده پارا یو خ ګام دی چې اداسه وزارتونو داسه محکمې په پاکستان کې زموږ په ملک کې شتري چ دغی نوم خو غټی خو کار نه ښکاری ملازمین پسونو پرزرګونو ملازمین پای کې کار کوي خداغي ایس فائدہ نه ښکاری سوای د دینه چې په سرکاري خزانه باندې بوج واچي او ده کې بیا هر کال مونږ ته پته ده چې په هر دور کې سیاسي برتیا نه هونکي پدې کې په سفارښت او پرېشو تو باندې هم برتيانه کېږي د دې د وژنې سرکاري خزانه باندې بوجورستر او رضا سیاقي اخراجات ډېر وي او د دې آوټ پټ چکم ده اغا نخکاری همدغه قسم د پاک پي دبليو ټي د تحلیل کولو لپاره ان دا جائزہ اجلاس شوه ده د وزیر اعظم محمد شهباز شریف په صدارت کې په دې کې چکم حتمی مراحل دي دا غي هم چاچا خسته شي وي او د دې چکم قانوني اڑخونه دي د دې هم جایزه اغسته شي وي دا چې پدې کې کوم قانوني چکم پیچیدګان دي اگر اتلی شي دا قسم فیصلې نو هغه عدالت کې چیلنج کولې شي دا قسم اړهونه چې کوم قانوني دي پاره باندې باقاعده تفصیلی غور قوس شي ودی وزیر اعظم شه باشریف چکلا اقتدار کې راغلو نو هغه دا خبره کړو چې مونږ به داسې چکم مراد دي د مراد کې افتا ته کې هغه به کوم چې کوم اخراجات دي د حکومت هغه به کومه کوشش کوو आ, बल तरफ था कमंग सरकारी ख़जाने सूरत हालों गोरू نو تاسو په د داده ډیړ زیات اخراجات ککېږي او ډیړ زیات د له حوالے سره آمدن ککېږي نو هغه د ټیکس په پیسو باندې ککېږي ټیکس نیٹ کې اضافه کول د لپاره هم وفاقي حکومت سنجيده غابونه پورته کړې دي او دې سره سره همګ دام کتلې دي چې هر ډپارټمنټ حوالے سره کله هم چداسي خصوصی اجلاس کیږي او هغه خصوصی اجلاس کې وزیر اعظم شهباز شریف کلا شرکتو کې نو هغه صرف اجلاس نه هغه اجلاس اوشي خو هغه نه پس اغه فیصلو مانیټرینګ هم کیږي هغه فیصلو باندې سمرا عمل درآمد شوه دی داغه باقاعده وزیر اعظم شیخ باشریف پخپلا جایزه اخلي تاسو ته پته ده چې اغه حوالے سره یو خبره هم مشوره ده د شیخ باش سپیډ یو استلال چې په پاکستان سیاست کې هم استعمال کیږي کلا چې اغه د پنجاب وزیرالو نو پیاده اصطلاح ډیر زیاته استعمالله نو اس چکم ڈپارٹمنٹ حوالے سره هم متعلقا حکم پای کې موجوده ناغې ندی رپورٹ اخلي مجموي تور باندې هم او بیا انفرادي تور باندې هم د اجلاس د شروکانا دغه اوټ پټ دغه چکم صورتحال یا کارکړدګي داغه باقاعده دی بريفنګ اخلي بل خبر طرف تر ازو جالي ډاکټر زولي باترياني دغه شکایت دي چې خلک ډیر زیات کړي خلک چکلا دا که سم جالي ډاکټرن یا کلینکسنا یا لیباټیانو نا مطلب علاج کوي داسي نجی هسپتالونو شری نو بیا چکلا داسي ناخوشګوار پیخ مخه تراشي نو بیا دې ته پاتولګي چې دا ډاکټر خو جاليو دا غلینه خو ټیک نو تیسره خو متعلقه چې کوم ډاکومنټس یا غمر سره برابر نو د لیباټی چې کومه ټیسټ شبه دی خو ټیسټ ټیک نو زکه ټیک نو چې دا خو کوالیفایډ دلته ټیکنیشین نه نو دلته خو کوالیفایډ ډاکټرز یا طبي عملانو وا نو غینه په سبا د دې سره کې یو بیا چې صورتحال کل ډیر خراب شي نو بیا د دې داسې کومېداري دي جالي اتاي ډاکټرانو دي دا هغه هم بیا مخې تراشي باقاعده دو هیلث ڈیپارٹمنٹ طرفنا یو فیصله شوی دا چې انسپکټرز بغرزی میډیکل سٹورز باندې نجی سپیټالونو باندې کلینکس باندې لیبارټریانو باندې د دې با مسلسل معاینه کوي موږ خو دا کتلی دي چې انسپکټرز راځي په سومیا شپس په لیبارټریانو باندې چا په لګي یا په داس انرژي چې کومو سپیټالونو دی کلینیکس سي پای باندې رېډو کی او کینې پس بیا پټو لګي چې دلته خو دا قسم کار روانو خو اوس فیصله دار شوډا چې مسلسل معاینه وي مسلسل معاینه ډېره زوري ده او باندې کتا سو بداسه میډیسن سٹورز هم کتلی چې چکه کوم دوایانو خرڅولو والا کسانی اغه هم کوالیفایډ نه اغه هم د پردی خلکو سرټیفیټس پکړای اغستی اې په دکان کې په فریم کې لگولې او بیا چې کلا انسپکټرز ورسېږي ته وایي چې دا زموږ خپل دکان دی او نایک یا مالک چې کوم دی د دکان اغه چرته تاله دی نو دا قسم پریکټس چې د روان دی پکلو کې په خاریو کې غړغړټ چې کوم خارونه دی پای کې هم دا پریکټس روان دی او بل صورتحال اوس په پاکستان کې خدایسته پته ده په عمومي توګه باندې یا خبر پښتنو خوکه دا هم دي چې بغیر د ډاکټر د نسخې نه یا میډیسن سٹورز تاسو ته دوا یا نه کوي یا سېلف میډیকেশন زموږ یو ډېر غټ مصیبت ته پکورونو کې ماشومان بیماران شي زرانان بیماران شي موږ بخپل او تزان ډاکټرانو پکور کې چې کومه دوا یا نه اویلیبلي هغه ورته ورکو او بیا هغه دوا یا نه چې کوم زموږ په ذهن کې چې دا, دا بددي بیماری علاج موږ میډیسن سٹور ته زو هغه نه غواړو او هغه موږ ترکه ډاکټري نسخه نه بغیر موږ ترکه نوداغه صورتحال دی چې د هیلث ایشوز چې کوم دی هغه ډیر زیاتې کیله هم چې یو مریض یو خه کوالیفایډ تکړه ډاکټر تزان رسې نه او هغه ځان په سېلف میډیকেশন باندې توم زیات خراب کړي چې پای کې نور ډیر زیاتې پیچېتګیانه پیدا شي وي نو دا اغه صورتحال دي چې بیا ډاکټر ته نه ته پوسوم کوي ته کم ډاکټر نه ته علاج کوو نو بیا چې اغه ته پاتولږي چې دی خو یو کمپیوټر نه یا یو دسپنسر نه یا د کلی یو حکیم نه علاج کولو یا پکور کې خپل د ځان علاج کولو نو چې کله د علاج د صحیح علاج مرحله شروع کیږي نو پای کې ډیر زیات کمپلیکیشنز چې کومه اغه اغلی چې بیا د ډاکټر د وسکار هم نه آوي کوشش کوي خو پکار دادي چې تاسو چې کله هم پزان کې دا ګوري څنګه چې موږ د خپل گاډو خیال ساتو د موټر سایکل د ګاړی خلاصاتو د غریټ ایونینګ کو داسي انساني بدن هم مسلسل چیک اپ غواړي باقاعده پکار دادې چې تاسو د دې حوالے سره ډېر د سنچید کې څرګندوي سرکاري امور با پيپر لیس جوړول شي د حکم ورکرې د وزیر اعظم شهباز شریف او ډډلاین ورکرې د یو میاشت د یو میاشت پزرو ای اوفس نه علاوه پدفترو کې فایلونو وګورم په د افتورو کې کاغذونه وګورم دا نظام چې کوم دی د دې مقصد د دې شفافیت راشي په دې کې سستروی او قفلت ما تقبل نه دي وزیر اعظم شهباز شریف دا خبره کړله پیپر لیس چې کوم امور د تاس په ترانن سبا جتید ټکنالوژي دا اوس په سرکاري دفترو کې تاسوګوري د فایلونو انبار لګیدلې د کاغذونو انبار لګیدلې په دې کې چې کوم ځړه کې سونه د خلکو یې مختلف محکمو مختلف کیسز یې خلک زی خلق خپل مسلې حل کړي او بیا تا سودا مضتدا چې په سرکاري ډیپارټمنټس کې د فایل د یو دفتر نه بل دفتر ته وړول د پارا خلق رشوتونه هم ورکړي خلق سپارښونه هم کوي په دې کې پیپر لیسټ کلا نظام جوړشینو په یو سو کلکس باندې وا با دا مسلې حل کیږي اوس که یو فایل او یو ډپارټمنټ نرزي بیا د یو ځلین ارזי بیا په خبرت راځي مرکزی سیکریټ راځي او بیا هغه ډایرکټر او بیا سیکټي او بیا چیف سیکټي یا بیا وزیر اعلی نو دا یو غټ ګران پروسس دی چې په دې فایل په چکر کې موږ دا قتل دي چې خلکو هم وخت ضایع کوي دا حکومت هم وخت ضایع کوي او په دې صورتحال کې موږ دا قتل دي چې سرکاري ملازمین چې کوم دي اغا په دفترو کې ناشتي په هر کنډیشن کمرو کې ناشتي او دا فایل دا چکرونه دا ټول امور نروزی دا قسم قطاسو وفاعی محکمو کې وګورین او اغه هم دا صورت حالي وفاعی محکمو کې شفافیت د پارا دا کار اقست شو دا فیصله شو دا دلته خبر پختونخوا کې بتال سو پته چي دا ای گورننس یو انیشیټیو اقست شو پیپر لیس اسمبلی یو انیشیټیو اقست شو باګه دا قطاسو په خبر پختونخوا اسمبلی کې وګوري هر ممبر هر ایم پی ا مخه تا یو ډیسټاپ لگے دلی ا اغه باندي دي ټول د اسامبلي بزنس چکم دي اغه ګوریکو چونکې د انفارمیشن ټیکنالوژي یا د کمپیوټر لټرəsi جګمدا اغه خلکو سره نشتا زمونږ ایم پی ای سره نشتا اغه باوجود د دې چې هر څورته په کمپیوټر کې اویلیبل او اغه بیا موږ د کاغذ مطالبه کوله اغه بیا موږ متدی په کاغذ په اوه کرای ټول بزنس ټول ایجنډا دې ملایوي کی چې موږ کور تزان سره وړو افیس تزان سره ورالته مو سټډي کو خو بهر حل دا چونکې په پاکستان کې یو نوې تجربه ده کفایت حکومت په ستاندې موږ وګورو نو پدې کې بلق لگ وخت لگی کمپیوټر لٹریسي د هم لکه د سرکاري ملازمن د पारा ډیر زیاته ضروری ده څنګه چې په دفترو کې کارکونکو د पारा فایل ورک هغه چې پويږي چې دفتر کې وقار څنګه کې یو فایل یو کاغذ هغه په کوم مرحله نه تیریږي په یمانی د چاچا ساين ضروری داسه کمپیوټر لٹریسي هم ضروری ده او دې کبله ډیر زیات تيزوال هم راشي شفافیت به هم راځي راځو بل خبرته صوبای دارالحکومت په خور کې د سبزیانو او د میوو په قیمت کې اضافه شوه ده او دا, دا اضافه څنګه ویني ده تاسو پته د چکلهم د یو فروټ موسم تیريږي نو د اړې په قیمتونو کې دا زیاته اضافه کیږي مثال په تور باندې ک تاسو د چونسا آم خبرو کړئ یا د دا داسې فروټس خبرو کړئ چې دغه موسم اوس پته ورو ده ګمځي کې چې هم تاسو ته خه کواليتي والا عام ملاوي کې تاسو ته ډېر زیات ګران تاسو ته دا غیر ډیماند کې دا نور فروټس دي چکه له هم صورتحال مونږ دلته ګورو نو بیا پوهیږي چې دا خبره کېږي چې دي بارانونه شو ودي سیلابونه شو ودي یا د پېټرول قیمت زیات دیزل قیمت زیات شو ودي ځکه د دې په صورتحال کې د دې قیمتونو کې کوم دی فرق راغلی ده خو پدې کې په خوا یوو خو پرایس ریویو کمیټېانه و پاهي کې بصرافي سارفي نو پاهي کې دوکاندارانو کوم کاروبار سره وبسته تنظیمون او دغه نمایندګان بو انتظامی افسران بو هغه دا فیصله کوله چې قیمتونې سپکار دي نن کتا سو په هول سیل مارکیټ کې وګورئ او عام پرچون دوکاندارانو سره تاسو وګورئ هر سړې خپل مرزي چلي نرخنامه با قاعده سرګاری جاری کیږي خو په پیخور کې کاته صرف د پیخور مې سالوالي د هر خار خپل خپل مثالونه نه چې په منډي کې د سبزیانو یا د فروټس یو کې متي بیا په خار کې بلکې متي بیا په یونیورسيټي روډ بلکې متي بیا په حیات آباد کې داږي قیمت دګن شي یا مطلب درېګونه زیات شي او وجه دا وي حاتاباد جی ډیر لره ده په د Transport باندې خرچه ډیره زیاته راځي نو دا اغه صورتحال دي چې کم طرف ته پاملرنه پکارره د حکومت د انتظامیه انتظامیه په دی حواله سره مکمل توګه باندې بے بسخاری خلکو مطالبه کړي ده چې په دی حواله سره ده نوټس واغست شي انتظامی افسران دي صرف په دفترو کې ناس ستکارنه کوي صرف فوټو سیشن د بارا د پمیاش کې یو ځل د ځل نه روزي بلکې دا مونټینګ چې کوم دي دا صلصل بګار دي صرف یو د واچا پیلګول او بیا خلک رانیول ناجایز منافق خور رانیول او بیا دغه تصویران په اخبار کې چاپ کول دا کافی نه ده په پیخور کې غیر قانوني رکشه تاسو پته شیدئ زیاتی دي سو عدد او شمار خدا څخه وایي چې 40000 نه زیاته رکشه داسې دي چې هغه غیر قانوني دي داسې غیر قانوني سټاپونه جوړ جو شوې دي مستری خانې د ځای په ځای د دې د وژنا خلک د فټ پاتھ خیال نه ساتي د خلکو د تګ را تک چې کوم لاري د غي خیال نه ساتي اغه نیم سړکمنې ولې دکان هم سچاو کړی د دکان نه بهار هم سو ګاډي یا رکشي ودرولي دا څیکم استری خانه تاسو ګورینو یو یو مستری خانه مخاموس چې کوم د سړک پغړه دي اغه مخه تشپک شپ ولس لس ګاډي ولاړی پای کې کار رواني دې د وژنا سنهري مسجد روډ ګورمنټ کالج چوک سرکلر روډ حچنکری چوک شادي پیر لاهوري گنج پندو دا غه علاقې دي چې دلته ډېر زیات رشې ټرافیک جام دلته معمول دی په ټوله ملک کې نننه د 12 نونو پېج کوئی ظاهره کړې ده محکمه موسمیات دا ویلي چې نن یو بل سلسله شروع کړي دي شي د سوپره نن د ګرمې لهروم لګ زیاتې د ګرمې شدت زیاتې او د نن پس 12 نونو چکیږي نو موسم هم د سره خوشکاور جوړ شي خو بل طرفه سخت شات هم د یاخت شات باقاعده دې الارت جاری شوی و ده سیلاب راتلشي لند سلایدنګ کې دي شي اخري خبر موسره د ویمنز ټ20 ورلد کپ کومې ټیم اعلان شوه ده فاطمه سنا کپتان مقرر شوه ده دا یو بند 3 20 اکتوبر پر یو ای ای متحده عرب امارات کیږي ګروب ا کې چکم ټیمونه شامل دي او کوم ګروب کې پاکستان شامل دي پاکستان نه الا یعنی پاکستان په ګروب ا کې مقابلہ اید استرالیا سره سریلانکا سره بھارت سره او نیوزیلند سره همدې سره زموږ د پروګرام وخت سره سخته کوربه فدا دی عدالت اجازه ورکړه داله